السلام علیکم پرمان کاسکر سرا ددنه با اوس مون خوندور پروگرام اخلو السلام علیکم پرمان سے وعلیکم السلام جی تب اوس مون تصویر واڑے لا یو نا مینوال دی ګوري بس یو خفقان کے وته یو گانو وینو پرمان سے وی په خفقان کے ورته یو گانو وې ما بس پرمان سے کما گانا به مون تویل واڑے بس هغه بیا تاسو واورې کنه جی دی وخت تا مینوال ګوري په لائن په فیس بک نو بس ادا چې تو کمنټس دې ته څه ویل غواړي بس د دې ډېر ډېر شکریا ادا کوم ثانک یو سو مچ ثانک یو سو مچ سره کاس کر سه بلال دې او اوس په خوندور غانا اوره تر اوسه شاعری کوله اوس غانو تر اورې د سنگر شو چرسی ودول کوم ستا مسافر مسافر دې پد سو دستا زلگے بدی کو پانو پانو گر سے دنا عمران چے بوئی نمبر ہوں غلط را کر دے نمبر پر تاخرہ قسم کی بچ مالا گورم مال جلا دستر کو نمی اوخ کے ساسی دنا سرتا گورم زماد سو دا غریبانو غریبانو نروان کلو ستا لیونے زرگی تا گورم مال جلا جلا میرا زنا پا کامنٹس کی عمر گل وی سلام دتا سوے وعلیکم سلام جی دستا لیر منن جی عمران خان وی اوف اللہ دوپا لانا دوپا وی خودے نسوال کوا چخوالا دے درغل نیم خودے نسوال کوا چخوالا دے درغل نیم چکل اخوالا نخم درشم نخوب کالا فرمانا غیوی اغازانی مو اولا نکل سکا یاد کر سنا توبا یا اوپر پیسلا سمان چلسی نواب علی ساگر تسوے اگر کمنٹس کر دے بھی خائے
هاي باي باي يا تاسو ډیره مننه جی هغه وی اور دې را باندې بلکو نو خیر دې وبب در باندې واچو هاي اور د خاندان دې مړ کړم جنید خټک وی د خاندان دې مړ کړم اے دې مال کوم بدی نا شین کوم بدی نواب دې صابر وی په خیر علی یاد ستړی مشه د تاسو ډیره مننه هاي وی ظالم والے شیر خوراته وایا د تاسو ظالم لري راخه نو ځل به وګورم اجفانو شاباش شاباش وشاباش نا ما باش لکتلی نو مانی وی وی پرمان کسکر تا سلام ما جی وعلیکم سلام جی دیر مننا وی اغه یو وی دا خر سو پزول لی واکی پزول لی وچ چاته نو پزول خکاری ما تا خو نو سم خکاری وچ چاته چې پزول خکاری ما تا نو خو سم خکاری دا خو لی ونی دي چې نو تا تا پزول خکاری مهران باچا سوډیر والے تصویر والے دغه د پاره زړیر مننه غواړم او داغه ولې پروګرام می یاد شو غبل زنې د دې پاره زړیر مننه غواړم او زویم چې اوزل بیا یو چکر ور پسې وبو په چکرونو باندې ګرځم په چکرونو باندې ګرځم موبایل لا سري نشتا وستر سه موبایل شو په چکرونو باندې ګرځم ټولو کې زګر سم چې چاولې خورما ټولو کې چې ګرځم چې چاولې خورما وستینو زمو سم چې چاولې خورما اره کا غيوې سم ښه استه دې تصویر واله ماشاالله زغه ښه استه ما خواله می لګراشا خواله می لګراش شپې لنی راتلو گی کا غيوې ولنه اراټ خون در سم الکه غانه مړه پرمانه وایا کنه ظالمی والے شعر وایا ظالمی او درا باندې غلو غبل له کو ظالمی او درا باندې غبل له کو زما دې نشته دې سکون تر سوال نه دې ظالمی او درا باندې نکو نو بل نه کو زما تا اند دې تاسې سروټ کې کړې دې هغه یو ویله مای کو نه خوري خدا مای د خوړو وو خدا مای د خوړو له ما بوس ولې وو خدا مای خدا خوړو له ما بوس ولې وو راشه ته دې خو نو مخ ما بوس ولې وو الکا هغه یو وی ټول شاعران دې توت تو دې تاسې ویل غواړم یار دې ته عزت اوم کنه چې توت نه راځي توت دې باندې مات نشي ډیر خلک وی ظالم والے شیر دی اوزل بیا وی وی ورتا مدر شمل پرې دی وړ ظالم والے شیر هغه وی سبات خان وی وردا وایا چې نوې شاعری وکړه نوې شاعری به دفته وو په غم په غم می جړوي هر ستم می جړوي غم په غم می جړوي هر ستم می جړوي ستمونه لکم کدا ظلمونه لکم کنو د لتا طاقت می نشتا نو د لتا طاقت می نشتا دا جنګونه لکم کا د دنیا ته عمر غلستا د پاره خدای د پاره ډیر خلک وای لکه مړه ته سجدغه ته سکے داشه پرمان صاحب زته شیر ویم ته وای پروانا ډیر خلک وای دی مون ته خپل نمبر نه وای خپل نمبر دی راته وای مون ور سره رابطه وکړو 0315 977 977 0315 977 977 دا د پرمان کاسکر پرسنل نمبر دی او په دې باره کې یو څه شی رو وي نمبر دے را کو وس دا نہ کو تختی دلی نمبر دے را کو وس دا نہ کو تختی دلی والے به خود تم راضی وس را نہ کو تختی دلی پمیسی جونی دے خوشم نو کو تنگ کڑے یما پمیسی جونی دے خوشم نو کو تنگ کڑے یما ادا ما کی کڑو ہے پمیسی جونی دے خوشم نو کو تنگ کڑے یما را نہ کو وس نو کو تختی دلی پرمان ډیر خلک کمنٹس کی دی دس ویل غاڑی دیر پارا دور شکریہ دا کاؤں دیر مننا تینکیو سو مچ سو کمنٹ سنکی آتا دیر پارا دیر مننا تینکیو سو مچ آئی لاب یو ترو برمان شیر ورد ڈالے کا بس اخری وقت دیر خلق دی گور کمنٹ سنم دیر گر دی بیلی نشو بسمہ کچھ اچھتا شی اسمان کے پر اخراشی بس مانا رہا ہے وایا بلو وایا بلو وایا بلو وایا سمکه چې اوچته شي اسمان کې پرخ راشي سمکه چې اوچته شي اسمان کې پرخ راشي
مزمکه چوچه ته شي اسمان کې پر اخراشي او پرمان ته مين مور شي جانان کې پر اخراشي په دې خبره باندې غواړو اجازه د پرمان سره دلوي الله پامان لړو پرمان سره ما سوشي نه جوړ کړی.